بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما عمر خان چشتی نوم دے د ڈسٹرکٹ مردان چیئرمین ما او ان شاء اللہ کہ خیر منگا چې دا کم پروگرام د ڈسٹرکٹ په لیول یا د صوبې په لیول باندې کم احتجاج شروع شوی دی ان شاء اللہ دا به هغه پورې جاری وي چې تر کومه پورې زمونږ د گورنمنٹ ته مطالبه حل شوی نه وي. د دې کې علاوه نور ډېر خبرې دي زمونږ چې بھائی هغه گورنمنٹ زمونږ سره وعدې کړې دي د مرکز په لیول باندې خو صوبې نه مني. نو موږ د هغه احتجاج د هغې لپاره شروع کړی دی او موږ دا وایو چې بھائی زمونږ مطالبه دي حل شي او که حل نه شوی نو بیا به ان شاء الله کہ خیر منگا بار ته راوځو او ان شاء الله کہ خیر منگ به د ڈی سی د دفتر مخې ته او که دغه ونه شو نو بیا به اسمبلی مخې ته کہ خیر ان شاء الله گیراو کو. نو دا ټولې خبرې موږ تاسو مخې ته کېښودې په تاسو باندې زمونږ دا اعتماد دی چې خیر زمونږ دا خبرې به تاسو مخکې رسوئ او زمونږ سره به پکې کې ان شاء الله تاسو خپل کردار ادا کوئ.